Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Grano shagirdano pe de hila che rog jod aw sahman usai. Pail kawo de nawaze pa last bande. Grano azizano zamanga saso de nawaze mazmun de biology atam tulgay dream fasal atlasam lastay shpak bishtam na tarwishtama safhe poriday. او د درس عنوان مو دی د خزو اهمیت یا د خزی نبات اهمیت چې زه عبدالسامد مسلم به تاسو ته وړاندې کوم مخکې له دې نه چې په نوي درس باندې پیل وکړو تاسو خو به انشاءالله کورنۍ دنده راوړی وي حتما مو راوړئ کورنۍ دنده ډېر ضرور دی همدارنګه د نوي درس د پیل څخه مخکې غواړم چې په تېر درس باندې لږ رڼا واچوو ګرانو زده کوونکو تاسې په تېر لوست کې خزې ولوستلې همداسې چې تاسې په تېر درس کې موږ او تاسو تر بحث لاندې ونیوو چې خزې یو له هغه مهمو نباتاتو له جملې څخه دی چې انتقالي انساج نه لري یعنی غیر ویعی نباتات دی چې په نمناکو ځایونو ځنګلونو د ویالو پر غاړو ډبرو د پاسه همدارنګه د ونو په تنو کې دوی وده کوي همدارنګه دغه نباتات په دوو ډولو باندې تکثر کوي چې زوجي تکثر دی او غیر زوجي تکثر په زوجي تکثر کې مې وویل چې د دوی معنس او مذکر غړي ګامیتونه تولیدوي چې دغه ګامیتونو د اتحاد په نتیجه کې زایګوټ رامنځته کیږي همدارنګه موږ او تاسو وویل چې په غیر زوجي تکثر کې داسې چې د نوم نه معلومیږي غیر زوجي دی زوج نه واقع کیږي غیر زوجي تکثر په نتیجه کې د نبات په ډنډرو کې تیغې پیدا کیږي دغه تیغې چې کله د خاورو سره په تماس کې شي نو ټوټه ټوټه کیږي چې هره ټوټه یې یو نوی نبات منځته راوړي دا وستاسې تېر لوست نن موږ او تاسو نوی درس د خزې نبات اهمیت دی ګرانو عزیزانو د خزې نبات اهمیت ګرانو عزیزانو همداسې چې پوهیږئ ټول نباتات په مجموع کې ګټې لري خو د هر نبات ګټې مختلفې دي همدارنګه د خزې نبات یوه مهمه ګټه دا ده چې دا نبات په هغه ځایونو کې وده کوي وده کوي چې نور نباتات نشي کولی یو مهمه ګټه یې دا ده چې دا نبات په هغو ځایونو کې وده کوي چې نور نباتات نشي کولی لکه په نمجنو ځایونو کې دا نبات د ویالو پر غاړه د تیږو د پاسه همدارنګه د ونو په تنو کې او په هغو ځایونو کې چې نور نباتاتو ته د ودې کولو توان نه وي دا نبات وده کوي بله مهمه ګټه یې دا ده چې دغه نباتات چې کله مړ شي یا له منځه لاړ شي نو په خاوره کې نور نباتات ښه وده کولی شي د دې نباتاتو
بله ګټه دا ده چې دا د خاورې د حاصلخیزۍ سبب کیږي. یعنی دا نبات چې کله مړ شي په خاوره کې د خاورې د حاصلخیزۍ سبب کیږي، او که نور نبات په دغه خاوره کې وکرل شي نو دا نباتات هغه نبات ښه حاصلخیزه راځي. بله ګټه یې دا ده څرنګه چې دا نباتات دا نباتات سره نږدې دي، نو کولی شي چې د خاورې په ساتنه کې مهم رول ولوبوي. یعنی دا نباتات ګنډ یو د بل په څنګ کې وده کوي چې د خاورې سطحه پوخوي. نو دا نباتات د خاورې په ساتنه کې ډېر مهم ونډه لري. همدارنګه خاوره د سیل نه د بادونو نه ساتي، یعنی د خاورو د وړلو نه چې د باد و باران په وسیله سره ترسره کیږي د دې نه مخنیوی کوي. ګرانو شاګردانو، دا وه د خزې د نبات اهمیت. درې مهم ګټې لري. اول دا چې دا نبات په هغه ځایونو کې وده کوي چې نور نباتات یې نشي کولی، لکه موږ وویل چې په نمجنو ځایونو کې، د تیږو د پاسه، د ونو په تنو، د ویاله پر غاړو، په ځنګلونو کې دا نباتات وده کوي. نو ډېر داسې نور نباتات دي چې په دغه ځایونو کې ښه وده نشي کولی. همدارنګه بله ګټه یې موږ او تاسو وویلی چې دا نبات چې کله مړ شي د ده بقایا چې په خاورو کې تیت شي نو د خاورې د حاصلخیزۍ سبب کیږي. یعنې په دې خاوره کې بیا نور نباتات ډېر ښه وده کولی شي. همدارنګه بله ګټه یې دا ده چې دا نباتات سره ډېر نږدې دي. نږدې دي سره نو د ځمکې سطحه پوخوي چې خاوره د سیلابونو او د بادینو د وړلو نه مخنیوی کوي. ګرانو زده کوونکو، دا نباتات مختلف شکلونه لري، یعنی مختلف ساختمانونه لري، مختلف جوړښتونه لري. بعضی جوړښتونه لکه په دې شکل باندې دی، تاسې به په نمجنو ځایونو کې لیدلی وي. یا د ګوګرد دی، تیلې په شان دی، په دې اشکالو باندې پیدا کیږي. بعضې د جوارو د بوټي د پاڼو په شکل پیدا کیږي. او بعضې د دې نباتاتو له جملې څخه چې موږ او تاسو په تیرو درسونو کې ولوسته، لیور ورتس دی، یا د ځیګر په شانته شکلونه لري. شکلونه یې د ځیګر په شانته دی، دغسې پاڼې لري ګنډ. د ځمکې سطحه په خپلو پاڼو باندې پوخوي. او همدارنګه نور شکلونه یې هم شته دی.
چې کله تاسو د سره مواجه شوي مخامخ شولی نو تاسو به یو شکل په دې ترتیب باندې لکه چترې غوندې دا رنګه مختلف شکلونه لري نو دغه نباتات زمونږ او ستاسو په ژوند کې ډېر مهم دی ځکه په ځنګلونو کې په نمناکو ځایونو کې په هغو ځایونو کې چې نور نباتات وده نشي کولی دا نبات وده کوي همدارنګه بله مهمه ګټه یې دا ده چې دا نباتات مونږ او تاسو ته خاوره حاصل خیزه کوي یعنې په هغه نباتاتو کې چې خزې وده کړی او بالاخره خزې په خپل وخت و زمان څخه له منځه تللی او ټوټه ټوټه شوی د خاورې سره یو ځای شوی په هغه خاوره کې چې موږ بل نبات وکرو نو دا نبات ډېر ښه وده کولی شي همدارنګه دغه نباتات ته د تیکو په سر باندې وده کوي نو دا د دې نبات یا د خزې د نبات مهم ګټې دي او چې موږ او تاسو باید دغه ګټې دې په ذهن کې ونیسو گرانو زده کوونکو دغه نباتات ډیر مهم ګټې لري چې یوه ګټه یې دا وه چې دا په هغو ځایونو کې وده کولی شي چې نور نباتات یې نشي کولی لکه په نمجنو ځایونو کې د تیږو د پاسه د ویالې پر غاړې همدارنګه د نباتاتو د ونو په تنو کې دا یوه ګټه ده بله ګټه یې دا ده چې دغه نباتات په خاوره کې چې کله ټوټه ټوټه کېږي او بقایای د خاورې سره یو ځای کیږي د خاورې د حاصل خیزی سبب کیږي که نور نبات په دغه خاوره کې وکرل شي نو ډیر ښه وده کوي همدارنګه موږ او تاسو وویلی چې دغه نباتات مختلف شکلونه لري بعضې لکه د ګوګرد د لرګي په شانته دی همدارنګه لیورورت سې هغه د ځیګر په شانته شکل لري چې تاسو ته مې په تخته کې دې شکلونه ولیکل ترسیم وکړ همدارنګه بعضې چتري شکله دي دغه نباتات زموږ او ستاسو په ژوند کې ډېر مهم دی دا اساسې د نن ورځې درس اوس غواړو چې کورنۍ دنده تاسو ته در وسپارم تاسې خپل کتابچې وباسئ ګرانو شاګردانو په کتابچه کې به همیشه کورنۍ دنده یاداشت کړئ او بیا یې په مناسب وخت کې تر سره کړئ کورنۍ دنده تاسو له خیره په خپلو کورونو کې به د خزې د نباتاتو اهمیت په هکله درې جملې ولیکئ نو کورنۍ دنده بل خیره بله ورځ راوړئ او په راتلونکي درس کې به انشاءالله موږ او تاسو ویاعي نباتات مطالعه کو او نور مو په خدای سپارم د خدای په امان